امریکایی سینمایی اکتور او کمدین رابن ویلیامز پرون په شمالي کالیفورنیا کې په خپل کور کې مړ موندل شوی دی. ویلیامز درې شپېته کلن و او داسې څرګندېږي چې ځان یې په خپله وژلی. د هغه یو مطبوعاتي همکار پرون د یوې اعلامیې په خپرولو وویل چې ویلیامز په دې وروستیو وختونو کې په ژور خفګان اخته شوی و. د هالیوډ د سینما د اوسکار جایزې ګټونکي دغه سینمایي ستوري د خپل هنري ژوند په لومړنیو وختونو کې په مخدراتو او الکولیکو مشروباتو اخته شوی و او د څو کلونو دپاره په دغه نشئی شایانو باندې عملی و او یو څو اونۍ مخکې خپل ځان د نشئی توکو نه د ژغورنې یوې موسسې ته معرفي کړی و. ویلیامز یو ټوکمارو او د مارک اند مندی په تلویزیوني ډرامه کې زیات مشهور شو. وروسته یې سینمایي فلمونو ته مخه کړه او مختلف نقشونه یې ولوبول چې د مسس ډاوټ فایر، ګوډ مورنینګ ویتنام، Dead Poets Society او Good Will Hunting د فلمونو په وجه یې په 1999 کال کې د غوره اکتور په توګه د اکاډمي جایزه هم ترلاسه کړه.